الله وبركاته ملګرو، په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ او د صحت جامې مو په تن اوسئ. په دغه لیکچر کې مونږ خبرې کوو څنګه کولای شو چې خپل کمپیوټر ته یو نوی پاسورډ ورکړو بدون د دې نه چې هغه کرنټ پاسورډ ور داخل کړو. فار اگزامپل، که زه راشم کنټرول پینل ته راشم، بیا په دې کې راشم یوزر اکاونټ ته، او بیا په دې کې راځم مینیج انذر اکاونټ ته. تاسو وګورئ چې ما سره مختلف قسمه یوزر اکاونټ دي. فار اگزامپل، که زه غواړم چې دغه ایډمن اکاونټ ته پاسورډ چینج کړم، او دې کې راځم چین د پاسورډ ته، نو کله چې چین د پاسورډ ته راځم نو په دې کې ما نه اول بچ شخ وړ کرنټ پاسورډ ورغړم. فار اگزامپل، که چیرته ما نه کرنټ پاسورډ دی دا وتلی اوسي، نو زه به نیو پاسورډ څنګه کولی شم؟ آیا داسې امکان لري؟ هو بالکل داسې کېږي. فار اگزامپل، که چیرته ما نه کرنټ پاسورډ دی دا وتلی اوسي، نو زه به خپل کمپیوټر ته نیو پاسورډ به څنګه ورکوم؟ فار اگزامپل، که زه اوس کرنټ پاسورډ زه نه ورکوم او ډایرکټ جمع کوم نیو پاسورډ، فرده په زور کوم چې 1 2 3 ان کنفرم پاسورډ کې هم ورکوم چې 1 2 3 او هند کوم فرده په نمبر، او کله چې د پاسورډ کومه ما ته سوي وي د پاس یو ټایپ از انکریپ پلیز ټایپ یور کرنٹ پاسورډ، او ان شو که خپل د کرنٹ پاسورډ ته ورک کنه، او که چې د فرد پر معنی کرنٹ پاسورډ دی دا وته لوسی، نو هاو ټو چینج د پاسورډ وداوت گیوینګ د کرنٹ پاسورډ. ان موږ څنګه کولای شو چې موږ خپل کمپیوټر پاسورډ جوړ کو چینج کو بدون د دې نه چې موږ د کرنٹ پاسورډ په کې څوک انټر کو ورته؟ د دې په خاطر زبر شم سرچ باکس ته. سرچ باکس موږ سره په ونډوز 8 کې څنګه راځي، ونډوز پلس کیو به داسې زو هم، او په دې کې لیکم CMD. کله چې سیم دی ویل کو پاندې باندې رائټ کلیک کوم، دا کوم از رن از ا ادمنستریټر. کله چې رن از ا ادمنستریټر شو دا بیا یس کوم. کله چې یس وفخر ته یو سیمپل کوډ دی ځل کوم چې نت سپیس یوزر، نت سپیس یوزر به می انټر کدا شانتي. کله چې انټر شونه په دې ځکه څومره چې یوزر اکاونټ چې زما په کمپیوټر کې دغه ټول ماشه وتی شو بشه، لکه په دې کې ما سره ادمن دی، همدارنګه ادمنستریټر دی، همدارنګه ما سره په دې کې همدارنګه ګیسټ را سره ساجد دی، او همدارنګه سره خان دی. که زه فرض غواړم چې د ادمن د پاسورډ اکاونټ ته پاسورډ چینج کوم مګر بدون د دینه چې زه کرنټ پاسورډ ورکم، نو زه بس کوم ډیر زیات سمپل عمل کوم. نو زه راځم لیکم چې نیټ سپیس یوزر سپیس فاصله به ورکو د چا د کوم د اکاونټ نه غواړم چې پاسورډ ایسته کوم، نو هغه نو بزور کوم لیکم چې ایډمن. مس مشکل نشته ری فرده مکتاب سی کپ کپیټل کو ای کپ ک بس مال باندې ورکو خو ملتب دار چې پس پلن کې بیٹس مستیک نه ایډمن فرند د هاشن دي کم بیا سپیس ور کوم شفت اته د سټری به ما سره شی وشي را به تاغه شاندي. کله چې انټر مې کو ګور چې لیکل وی ټایپ ا پاسورډ فار د یوزر. فار اگزامپل، او زه ور کوم ته 1 2 3 بیا انټر کوم 1 2 3. ملګرو تاسو وایئ چې بلې کوم ته پاسورډ نخ کړی، دا ما چې کوم 1 2 3 ورکو دا موږ دې په خاطر نخ کړی. که چیرې فرتا سره په خوا کې یو کس نه سي، خو بیا پاسورډ ګوري ګان چې پاسورډ دې شو ورکو. فار اگزامپل، بیا چې انټر مې کړو تاسو کوم شیر کلی وی د کمانډ کمپلیټډ سکسسفولی، یعنی چې شو تاسو کوم ته پاسورډ چیرجو. فار اگزامپل، که زه سره شم کمپیوټر مې لاک کو دغه شانت، اوس زغه په خانه پاسورډ زو ورکو مې کور سره، مګر ما څنګه ور کار نه کوي را سره. که زه فرض وکړم چې 1 2 3 بیا مې انټر مې کړو دغه شانت، نو ملګرو نو بیا به سوشي کمپیوټر به هماغه کوم نه پاسورډ ما ورکړی، بیا په دې مرسته کې کار پیرا سره کولای شي یو په یو باندې. دا مو مخکې سمال ټیوټوریل ملګرو، که چیرته تاسو غواړئ چې نورې همداسې جالبه او په زړه پورې انټرسټنګ ویډیوګانې لاسته راوړئ، نو زموږ یوټیوب چینل دی کمپیوټر لرننګ ان پښتو، او همدارنګه په فیسبوک کې ګروپ هم دی او پیج هم دی، هغه هم سره لایک کړئ، او چې تر څو پورې داسې نورې خوندورې ویډیوګانې تاسو لاسته راوړئ او خپل مشکلات ورباندې پې حل کړئ. تر بیا چې زه ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، په پاک الله سپارم چې هر چیرته چې سلام آباد ودانه خوشحاله را د الله په امان.